ستا د ملک غونډس کو والا او غونډس کا بیلو دی و د هندوستان نه سالم جوړ کړي او چا ګټلې و نو سالم جوړ کړي چا نه ګټلې و پاکستان رومبني میچونه چا نه ګټلي څه یارېږئ اوس د یارې تت نه کوئ ما نه مه یارېږئ خدای نه ویریږئ دې لعنت ته ګورئ ما خدای نه ویریږئ دې ته وخت مه ضایع کوئ ما نه مه یریږئ دا د کتو شیم دی دې ته ورځې او شپې تېرولم د یو انسان د بچي دپاره پکار دي دا څه شی د تھرو آؤٹ پاکستان بچي ټول په لعنت شو نن سویمه ورځ ده چې زه ګورم او په لاره روان یم ماشومان به او دا به ماشومان خدای نه ویریږئ نو الله څه وشرمول دواړه ملکونه پرون ستا ملک ګټلې وه نو 3 ګنټې ورته جینکۍ ګډېدې بیا یې چې بیلو ده اوس ښځې ورته وایي چې کور ته رانه شي کور کې پولیس ولاړ دی او محاصره شوې ده مړکۍ دی ښځې ورته وایي ټول انډرګراونډ شو څوک پکې لندن ته وتښتېده ټیک شو چې ګټلې وه همغه کسان دي ته ورته ګډېدې چې بیلو ده همغه کسان دي ته په سوټو ولې دې ته عقل ارانېږي که نه ارانېږي اوس کله کله ما ته دغه ریکارډي غزل را یادې شي کہ خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں جہاں بجتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں پرون ورتا دبلے غگے دے او خزے ورتا گڈے دے چال میچ او گٹلو نن ورکر غم دے اگر ہندوستان پرون گڈے دو کہ پاکستان لے شکست ورکو دے تو گو رہو عقل ورتا متوجہ کئی پرون ہندوستان ٹول گڈے دو 90 کروڑ دنیا گڈے دا کہ پاکستان لے شکست ورکو اس پرون ہندوستان میچ بیلو دو تمام سٹیڈیم چې دی هغه اوس وځولو سریلنکا نه چې څه وخت کې بیلو ده نو هغه د هندوستان کھلاړیانو ګوره نن په هندوستان کې ځای نشته پرون ورته 90 کروڑ خلک ګډېده نن 90 کروڑ خلک په غلو ولي ولی په لږ غوندې د پیشتري د ساګ غوندې په لږ بګار باندې مست شي او د جامو نه بار شي ځان نه هغه درویش مزاج خلق جوړ کړي یو سړی او یو شړی و داسې خلکو به ورپورې خندل نه ښځه شته نه بچي شته نه کور شته نه اور شته یو شړی ده هېڅ نشته خندل به ورپورې په دې کې د خدای شانو په ملک سیلاب راغو چې په ملک سیلاب راغو د چای کور اوچت کړی دی سیلاب اله غرق شم کور مې یوړ د چای زوی اوچت کړی دی اله غرق شم زوی مې یوړ د چای ښځه اوچته کړې ده اله غرق شم ښځه مې سیلاب یوړه دا هغه شړی په اوږه واچوله ونې ته وختو
ویلې قربان دې شم نیسته ایله نن مې پکار شو. زه به څه وایم چې زما یې څه یوړه، ځکه ښځه مې نشته چې یویسي، زوی مې نشته چې یویسي، کور مې نشته چې یویسي، یو ځای مې یو مې شړی دی، ایله نن مې نیستي پکار شو. ځکه وایي چې شیب نے ادهم د نواب لباس بدل کا، شیب نے ادهم د نواب لباس بدل کا، یا رحمان ازان د محمد د چمن گل کا، رستو کا کارونه د دنیا عشق اول کړه، کړه په عشق د یو کې عاشقان په ځان لکونه. یو مین شه دنیا به پتا مې نه په یو چې مین شه په دې کائنات کې به هیڅ در باندې آفت نه راځي. نن خو تاسو خوشحالي دی لیکن شرم پکار دی. شرم پکار دی. پرون چتا په غونډس کې بیللو باندې په ټول پاکستان کې کم ماتم کړی دی. دغه ماتم چې تانه نیم پاکستان بنگال جدا شو، دا ماتم تاسو کړی؟ دا جړه تاسو کړی و؟ نیم ملک چې تانه کټ شو، کومو خلقو چې اتیار وغورځول، په لکونو خلقو اتیار وغورځولو او نیم پاکستان یې واغستو هندو ته یې حواله کړو، تاسو خو په یو مخ هم نه وتوی کړي. غونډس کدی بیلو ده نو پې جاړي، هلته د ملک غم ځکه در سره نه و چې ته د سړي زوی نه وې. په ملک او وطن باندې هغه خلک خفه کېږي چې د سړي زامن ني، سړي زامن یا په ملک خفه کېږي. نن په غونډس کو ته ولې خفه کېږي؟ ځکه چې ستا مزاج دا دی، د ګډېدو مزاج دی او ګډېده دی بیلو ده نو پې خفه یې. دې ته لږ سوچ وکړئ. دا د انسان د عقل د حیرانتیا خبرې دي چې جړه خو ما ته پرون پکار وه چې ما نه نیم ملک کټ شو. نن زه په غونډس کې بیلودو باندې د ماشومانو پاغې او بیا غونډس که هغه چا بیلو ده راشي چې درته اوس وښیم چې سبا له غونډس کې کولې او نن د هندوستان جینکۍ ځان ته غاړې ایستي. یو پکې مشر چې دی هغه د یو ښه کټای را غاړې ایستې وه. اخبار کې فوټو خبرې اخبار وګورئ، دا سم پرتګ ویستونکی اخبار دی د پاکستان. په بل کې وګوره بیا د شپې ور سره ډانس کوي، نو یو پکې داسې سانډا غوندې دی نو هغه د لاسونه دواړه داسې کوي، داسې لچ یعنی ډم بیلو ده چې ګډېږي خو ډمي که که بل څه کوم سړی چې ګډېږي ډمي. مونږ کې چې واده او په جنج روان یو او ډولکی یا دوپړی غږیږي یا بینډ غږیږي، زمونږ دا نوجوانان هلکان ورته ټول ګډېږي که نه ګډېږي؟ قسم په خدای چې د جومات کې ناستو کې به هم داسې درکې وي چې ګډ شوي وي. په ایمان که درته ټوکې کو ګډېږي. اوس که زه تا ته وایم چې ډمه نو ډز به را باندې وکړي. ډم څه ته وایي؟ خو یا ډولکی غږی یا سورنی غږی یا دوپړی غږی یا ګډېږي، دې ته ډم وایي که نه؟ نو زمونږ د ملک ټول نوجوان طبقه په سړک ورته ګډېږي که نه ګډېږي؟ لا بعضې د سور بچي چې دي چې زه ناست یم دکان کې راشي نو
مخې ته شي وي ودروي له غوندې نو ما ته هم ډانس وکړي زه ورته وخاندم زه ورته هم ډېر ښه کار ګډېږي ګورو به چې چاته به ښه کېږي کالي مولانا صاحب د خدای پاک وبخي هغه به ویلې ویل بیا غم مه کوئ خدای او تاسو په جنګ یئ نو زم تماشه کوم چې څوک به ګټي د خدای او ستاسو جنګ دی نو زم تماشه کوم چې ګټي به څوک نو نن خدای او دا قوم په جنگ دی تماشه کوئ چې څوک به ګټي